بسم الله الرحمن الرحیم. سلورم نمبر لای نفی جنس. مصنف رحمه الله دا بیانو که چه عوامل په دو قسم دی، عوامل لفظی و معنوی. بیا لفظی عامل په درې قسم دی، حروف، اسماء او افعال. نړمبه مصنف رحمه الله په حروف عامله کې شروع وکړه، او حروف عامله دا په دوه قسم دي. یو هغه حروف عامله چې عمل کوي په اسم کې، او بل هغه چې حروف عامله دي په فعل کې. نو حروف عامله په اسم کې په دې کې مصنف رحمه الله شروع کړي و چې دا اوه قسم دي. لومبه په دې کې حروف جر دي، دویم پدی کې حروف مشبہ بالفعل دی، او دریم پدی کې ما او لا مشابه بلیس دی. سلورم نمبر پدی کې لای نفی جنس دا. لای نفی جنس دا آغا لا دا حرف دی چې د نفی د جنس دا پارا رازی، اور اس لا کا اسم اکثر مضاف منصوب ہوتا ہے اور خبر مرفوع. د دې لای نفی جنس اسم دا اکثر مضاف وی او منصوب وی او خبر مرفوع وی. لکه لا غلام رجل ظریف فی الدار. پدې ده کې غلام رجل دا اسم دی د لای نفی جنس، او دا غلامه مضاف دی او منصوب هم دی. هم دغه شان ظریف دا خبر د لای نفی جنس دی او مرفوع دی، او غلامه منصوب دی په فتحه سره، او ظریف دا مرفوع دی په ضمه سره. اور اگر اسم نکرہ مفرد ہو تو فتحہ پر مبنی ہوتا ہے، او کچرته کی د لای نفی جنس اسم دا نکروی او مفرد وی. مفرد نه مراد دلته کې هغه مفرد دی چې په مقابله د مضاف کی وی، یعنی نه مضاف وی نه شبه مضافی، بلکې مفردی. د تثنیه او د جمع په مقابله کې دا مفرد نه دی. لک لا رجل فی الدار. اور اگر بعد لا کی معرفہ ہو تو دوسرے معرفہ کے ساتھ لا کو دوبارہ لانا ضروری ہوگا. او کچرته د لای نفی جنس نه بعد معرفہ راغلی وی، او د دغه معرفې نه بعد یو بل معرفہ ذکر کولی شي، نو د هغه بل معرفې د پاره د لا ذکر کول دوبارہ دا به ضروری وی. اور لا کچھ عمل نہ کرے گا، اور پر لفظ کے لا با حس عمل نہ کی، اور معرفہ مبتدا کی حیثیت سے مرفوع ہوگا، اور معرفہ چدان اغب د مبتدا پا حیثیت سر مرفوع وی. یعنی معرفہ راغلی دا پا اغی باندے لای نفی جنس داخل شوی دا، او دا دغی معرفین بعد بلا معرفہ راغلی دا، نو دا هغه معرفه د پاره دوباره بل لا روړل دا لازمی او ضروری دی. بل دا چې په دې ځای کې بدل لا عمل نه کوي په دغه معرفه کې، بلکې دغه معرفه بعد مبتدا کې دو په حیثیت سره مرفوع وي. جیسے لا زید عندي ولا عمرو، او لا خالد ها هنا ولا سعید. اور اس کو یوں سمجھو کہ جب دو معرفوں کا کسی جگہ نہ ہونا بتایا جائے تو اس ترکیب کے ساتھ بتائیں کہ دوبارہ ہر معرفہ کی شروع میں لا لائے، اور معرفوں کو رفع کے ساتھ پڑھے. او پدې ترکیب باندې ځان داسې پوي کا چې کله د دو معرفو بیانول مقصود وي چې دا دواړه معرفي نشتا په یو ځای کې، نو په دغه ترکیب کې با هر یو معرفه جدا جدا ذکر کولی شي، او د هر یو معرفه سره با په شروع کې لا ذکر کولی شي، او معرفه دواړه چې دي دا په رفع سره لوستلی شي،
और अगर दो नकिरों का न होना जाहिर करे तो दोनों को 5 तरह कह सकते हैं। او कचरता उमददगा मारिफो पर ज़ैबान दे दो नकिरे ذکر شي نو आغا नकिरी चीदी पा आगे की दा اعراب 15 वजूहात ती یعنی معرفه کې صرف یو وجه ده چې رفع ده، دواړه معرفه به مرفوع ویل کیږي، او نکری چې دي نو په هغه کې 15 وجې لکه لا رجل فی الدار ولا امرأة، دې ځای کې رجل دا نکره ده، امرأة دا هم نکره ده، او د دواړو نکرون په یو ځای کې یعنی په کور کې نه موجود کېدل دا بیانول شي، نو د دواړو په اول کې ولا ذکر کولی شي لا رجل فی الدار ولا امرأة یعنی لا امرأة، نو لا په دواړو کې ذکر شو. بل خبره دا ده چې پدې کې 15 وجوهات دي، نو پدې کې لومبه وجه دلته کې دا ده چې لا رجل فی الدار ولا امرأة دا دواړه چې دي نو دا په فتحې د لام سره لوستل شوی دي، لا رجل او لا امرأة. دویم وجه په کې دا لا رجل فی الدار ولا امرأة دواړه دا په رفع سره ویل شوی دي، لا رجل فی الدار رجل مرفوع دی، همدغه شانتی امرأة مرفوع دی. دریم نمبر لا رجل فی الدار ولا امرأة، پدې ده کې لا رجل دا رجل چې دی نو دا په فتحې د لام سره لوستل شوی دی، او امرأتن دا په نسب سره لوستل شوی دی، منصوب دی. همدغه شانتی لا رجل فی الدار ولا امرأة، پدې ده کې رجل منصوب دی، رجل دا په فتحې د لام سره ویل شوی دی، او امرأتن دا مرفوع ویل شوی دی په ضمه سره. همدغه شانتی لا رجل فی الدار ولا امرأة، پدې ځکه لا رجلن کې رجلن مرفوع ویل شوی دی په ضمه سره، او امرأة دا مفتوح ویل شوی دی، دې په تا باندې فتح راغلی. دا 15 وجې دي پکې. لومبه وجه دا چې په دواړو کې فتح ویل شي لکه لا رجل فی الدار ولا امرأة. دویم وجه دا چې په دواړو کې رفع ویل شي لکه لا رجل فی الدار ولا امرأة. دریم وجه دا چې په اول کې فتحه دویم کې نصب ویل شي لکه لا رجل فی الدار ولا امرأة. او څلورم وجه دا چې اول کې فتحه او په دویم کې رفع ویل شي لکه لا رجل فی الدار ولا امرأة. څلورم پنځم وجه دا چې لومبي کې رفع او په دویم کې فتحه ویل شي لکه لا رجل فی الدار ولا امرأة. حروف ندا جو منادا مضاف کو نصب کرتے ہیں، حروف ندا دا 15 نمبر قسم دی په حروف عامله در اسم کی، او دا هغه حروف دي چې منادا مضاف له نصب ورکی، او دا 15 دي یا ایا حیا ای ا، لکه یا عبد الله پدې ځای کې عبد دې دال دا نصب چې دی نو دا یا حرف ندا ورکړي، نو دا یا حرف ندا عامل دی په اسم کې. ای او ا نزدیک کلی دا ای او ا دا نزدې د आवाज د پر راځي چې څوک نزدې او هغه ته आवाज کینو ای او ا سره وکي. او ایا او حیا دور کلی دا ایا او حیا د لری د پاره چې څوک لری هغه ته आवाज کې. اور یا عام ہے، او یا عام دی په دې سره نزدې او لری دواړو ته आवाज کولی شي. وہ بمعنی معا جیسے استوى الماء والخشبتا، وہ چې په معنا د معاصر راځي، او د معا معنا د سرا، سرا مطلب د ملګری یوځای، نو دا وہ حرف عامل لی په اسم کی، لکه استوى الماء والخشبتا پدې ځای کې الخشبتا کې دا نصب چې دی نو دا د دی و د وجه نه دی، او دا مفعول معه دی. همدغه شان اوم نمبر په حروف عامله در اسم کې الا حرف استثناء دی، دا هم په اسم کې عمل کوي، لکه جاء القوم الا زیدن پدې ځای کې زیدن کې عمل د نصب دا الا حرف استثناء کړی دی.